نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. صدر محترم او زمان محترم و مشران و کشران تاسو قتل چیز سمر پا تکلیف دے جلسے ترا زمان صرف دا نیت باندے چسو پوری دے جوندے ما چی تاسو سر میرا بت کٹنش تاسو ٹولو تا دے اللہ جزائے خیر در کی چی پدے جلسو کے دا علماء و تقریرون اور ریدو دا پارا دیر پا دلچسپائی سر رازی عزیزانو یو دا جوش خبری وی او یو دا ہوش خبری وی نمان زر دا جوش خبری نکوم یو لس پندلس منٹا در تا دا ہوش خبری کو دانن سویم اورز دا چه ڈینمارک کے یو کارٹون چاپ شوئے دی ڈینمارک دا انگریزان و ملک دے او آغی سر ایک چی سلی کلی دی اللہ پاک دے دے زمک تا پجون جنت جہنم رو باسی او دے دے زمون پا مخ کے پکے واچے سر دا مرگرو سرد مرگرو سرد مرگرو چه بجون دے پا جہنم کے واچ او دا ٹولی دنیا مسلمانانی او گوری عزیزانو ور سرائی لکلی دی او دم رب بدصورت شکل کی اگا تصویر چاپ کرے دے چیز در تنشم ویلے ماولی دو چه دا سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم زبان دے دا میرگو مرضو او بیا دا خزے ڈیرے کڑی دی نوری خبریم ڈیری دی خو خیر اس وقت کم دے عزیزانو یہود و نسوارا دے اللہ پا دنیا کے ذلیل و رسوارا توقعی پا دنیا کے سر زمون دا دی مسلمانانو مرگرو دا کم بادشاہان او شاہان چی دا صدر بش پا مور خیجی دا سر دا دغ حرامیانو دی اللہ زلیل و رسوائی زد نسواراو نا یو تپوس کوم چی دا زلیل بچو من خود عیسیٰ علیہ السلام نمم بیو دسان دے غستے چستاسو پیغمبر دے نمم بیو دسان دے غستے من دا غد مور سناموا بی بی مریم دا بی بی مریم من نم ادم روچت خزوا چا اللہ پا قرآن کے پسو صفو باندے دا غی ذکر کرے دے ادم روچت خزوا نمون داغی نمون بیو دسا ندے غستے چاگا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام نشپک سوا کالا مکی تیر شوی وخضیم زلیل و رسوا کا تاسو لنور سا پلاس ندرت لے چی تاسو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام دا سی کاتون جوڑو لو چی پاغیم نن دا طول دنیا
د مسلمانانو زړونه مجروح کړی دي زړونه. خاصه پدې او خبره فکر وکړئ.